بیګاش په میدان هوایی کې کیسه شوې وه. چرو چیرته ولې خلک وړل؟ ترکیې ولې له افغانانو څخه مننه وکړه؟ بل خوا د افغانانو انسانیت ته ولې ټوله دنیا حیرانه شوه؟ ذبیح الله مجاهد څه وویل؟ خلقو څه ویلي دي؟ ویډیو خامخا تر اخره وګورئ، او د ویډیو اخر کې مو راسره خپل نظر هم شریک کړئ. پرون ماښام داسې اوازه خپره شوه چې د کابل میدان هوایي څخه تیارې بیرون ملکونو ته خلک انتقال کوي او هیڅ پاسپورټ او ویزې ته اړتیا نه لري. همدې اوازې سره زرګونه خلک راووتل او کابل میدان هوایي په طرف روان شول. خلک همداسې زیاتېدل او میدان هوایي په لورې تلل. بلاخره طالبان مجبوره شول چې چک پوانټونه زیات کړي او هیڅ موټر ته د میدان هوایي خوا ته اجازه ورنه کړي. خلکو داسې اوازه خپره وه چې ترکیه هیواد افغانان غوښتي دي تر څو د دوی سره مرسته وکړي چې له زلزلې څخه د خلکو جسدونه راوباسي. همدې سره جنرال مبین هم میدان هوایي ته ځان ورسولو او ویډیو یې وکړه چې دلته هیڅ خبره نشته، دا اوازې دروغ دي. همداسې ورپسې ذبیح الله مجاهد هم ټویټر کې ولیکل چې دا اوازې دروغ دي او کوم حقیقت نه لري. خلکو ورته لیکلي دي، تاسې دا وکوئ چې 99% خلک زموږ سره دي او زموږ ملاتړ کوونکي دي، بیا ولې درڅخه دومره خلک تنګ دي چې په توره شپه ستاسې له لاسه له خپله وطنه وتل غواړي؟ ویل کېږي ترکیه خلکو ته دا اوازې رسېدلې وې چې افغانان په دې خاطر راوتلي وه چې ترکیه ته ولاړ شي او هلته خلکو ته وینه ورکړي. نو ترکیانو له افغانانو څخه مننه کړې. بل خوا خلکو لیکلي دي چې خبره د مرستې نه وه، افغانان غواړي د زندان په شان افغانستان څخه ووځي. ځکه پکتیکا کې چې زلزله وشوه 100 کسان هم مرستې لپاره ور نغلل. نو څنګه بیا ترکیانو سره مرستې لپاره ترکیې ته ځي؟ خلکو په تمسخر بڼه لیکلي دي چې دې ته وایي د افغانانو انسانیت.